বিসমিল্লাহ রহমান রাহিম দ্রনুদুনকো আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ও বারাকাতুহু খুদাই দিকুরি তরদি দমা রোখ জোড় খুশাল ও খবরাওনি সরাউসি গ্রানুদুনকো হামদা গড়াই তাসি দিনি লারখুন খবরাওন লা শামশাদ নড়াইওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্দাই বনা গোরে মুহতারাম লিদুনকো জমুক দ খবরাওনি মাউজু সত জাঙ্গড়ি দা আরমানুন তা আরমানুন কাওল আরমান কাওল আগা হাম পো দুনিয়া কি না বলকি পা আখিরাত কি خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن مل مده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو ګران لیدونکو تاسو هم دا غړي کول شیخ پرونی سره اړیکه ونیسي او د تل په چیر نن بیا هم د خپل پښتنو ځوابونه تر لاسه کړئ مدنی صاحب خره خلاص په سټوډیو کې حرکت راشي قدرمن دوست محترم سیرت صاحب الله دې ارمانونه پوره کا امين تاسو ته منوالو ته او تخنیکی همکارانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مدنی صاحب موضوع ارمان کول لومړی په دې رڼا واچو تر څو لیدونکي پوه شي کېدای شي هر چا سره بېلابېل تعریفونه ولري ارمان شریعت څه ډول تعریف کړی الحمدلله رب العالمین خالق کل مکان و مکین مدبر سماوات والارضین والصلاة والسلام علی اشرف خلق الله محمد الامین ارسله الله بالحق بشیرا و نذیرا و رحمتا للعالمین وعلى آله وصحابته دائما إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ليتني قدمت لحياتي صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم الأمين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد بیا هم نیکی هلی ټولو مینهوالو ته محترم سیرت صاحب د هیواد دننه وي یا د هیواد نه بهر دا چې د انسان په سرشت او پیدایشت او طبیعت کې څو خصوصیات الله جل جلاله ایښی دي په هغې کې مشهور دا چې یو سرشت او طبیعتي شی د انسان شهوت دی غضب دی دارنګې امید دی دارنګې ارمانونه دي دا چې په هر یو باندې الحمدلله د دې برنامې نه بحثونه شوي دي نو نن د ارمان نوبت دی دا هم زمونږ هم ارمان دی سمه ده اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله صابر زمونږ غاوري ستړی مو شي خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړئ څنګه یعنی زنانه کا عمرې ته لاړه شي او مریضه شي همداسې ده پوښتنه سمه ده خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخته مدني صاحب راځو بیا هم نو ارمانونه د انسان په طبیعت کې دی دا کله کله نه چې بلکې زیات وخت ارمان کوي نو د ارمان معنا تحسر افسوس غوښتل د هغه شي چې د هغې تصور په اتیا نه تر 99% پورې غیر ممکن وي د هغې لاسته راوړل نو ارمان اکثرا په هغه شي باندې کیږي چې یعنې تصور شی تناوله چې تصور د هغه شی چې تناول د هغه له جملې د مستحیل او د ناممکن نه وي نو دغه دې ته وایي ارمان امیدونه ته بیا کله کله سړی ورسی خو ارمانونه اکثرا دا د امید سره فرق هم دا دی چې ارمان اکثرا په مازیه شیانو باندې وي څه شی چې تیر شوي ګذشته تیر شوی حال باندې ارمان وي او یا ارمان په داسې یو شي باندې کیږي چې آینده وي خو هغه ممکن نه وي د دې توضیح د پاره د بخاری لومړی حدیث چې ورقه ابن نوفل چې کله ټول معلومات د محبوب علیه السلام پاړه باندې د حضرت خدیجه الکبرا نه واورید نو الته د یاله تنی خبره وکړه چې کاش هغه وخت چې تا قوم د دې کلی نه د خپل کور نه اوباسي ز ځوان وای او تا سره مې کومک کړی وای نو د ده عمر د سلو کلونو شاخوا ته په اختلاف د ریاسو شل کاله یا څه کم سل خو د ډیر داسې حالت و چې تر هغې وخته پورې چې د محبوب علیه السلام د دې کلي نه د وتلو او د ویستلو وخت راځي نو طبعا به دی
دنیا نه ته دا په دغه وخت کې ملزایف او دا کوم وخت چې دا خبره بیانېږي ځکه نو دا جزعا وای که زه داسې یو ښه تکړه ځوان وای نو دا یعنی دا اوس مهال دی او زما په لاس باندې نه راځي. محبوب علیه السلام ورته وایي چې دا خلک به ما وباسي وای او هر څوک چې په قوم کې دغسې د حق دعوه وکړي نو هغه قوم ورسره خلاف وي. اوس دا چې ارمانونه اکثرا په گذشته باندې وي نو د دې پس منظر ته هم لږ ورڅو که اړیکه نه وي اړیکه لرو اړیکه اخلو. السلام علیکم رحمت الله. حکمت الله ښه چینار وایي چې اړیکه پرې شوې ده. مهرباني دلوت علیه السلام د قوم په اړه باندې هلته دلوت علیه السلام یو ارمان ذکر کیږي. ارمانونه لوت علیه السلام په خپل مزرعه کې کار کوي چې ملایکې راځي په ډېر ښه ښایسته صورت سره. دی چې دا ملایکې ګوري نو تعجب کوي چې دا اوس میلمانه دي زما او زما قوم خو ډېر خبیث عمل باندې مبتلا دی نو زهسې نه چې ومې نه شرمیږي دا قوم. نو دوی چې کله میلمانه خپل کور ته بوځي لوت علیه السلام نو قوم ورباندې هجوم راوړي. دلته یو ارمان ورځي یو ارمان کوي لوت علیه السلام چې لیت لی کاشکې زما ستاسو په مقابل کې یو قوت وای او آوی لا رکن شدید یا داسې یو څه قوي پشتوانه مې درلودلی. نو دلته یو ارمان کله داسې وي محترم سیرت صاحب چې موږ مخکې اشاره وکړه چې فیصدي دا وي چې په لاس نه راسي، یعنې دا نه ده چې سل په سله نه، کله کله ارمانونه په لاس راځي. نو دلته چې دلوت علیه السلام دغسې یو ارمان و چې دغه ماجرا نه زه خلاص وای، دغه کشمکش چې اوس زما د بیابګۍ او د بیابرو یې دپاره پلان شوی پروګرام دی چې د دې نه خلاص وای، نو د دې ارمان سره جبرائیل علیه السلام درستو نورته غږ کوي چې ته دا پرېږده. نو هغه ارمان دلوت علیه السلام پوره شو. بس هغه قوم چې راپرېښود چې جبرائیل علیه السلام چې کله ورباندې هغه ملکي ګزار وکړ جبرائیلي ګزار، نو هغه ټول یو سطرې باندې وغورځول او لوت علیه السلام هغه کوم ارمان د همغې لحظې سره پوره شو. دارنګې د صحابو په وختونو کې چې کله د محبوب علیه السلام د لیدو ارمان و نو هغه الله جل جلاله ورته پوره کړ. یعنی مطلب دا چې مینوالو سره دا خبره شریکو چې ارمان ډیر وخت په لاس نه راځي فیصدي پکې، خو کله کله کېدای شي په لاس نه راځي. مننه مننه صاحب. ډولونو ته راځو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. خوشحاله اوسې ته هم ستړی مه شې، مهرباني پوښتنه وکړئ. زما پوښتنه ده چې په قرآن شریف بکسه ته واچوې بیا په شا کې ده خو به ګناه نه لري. چې بکسه کې واچوې؟ هو سمه ده. او بېرته شا کې بله پوښتنه خو نه لرئ؟ سمه ده. خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته. مدني صاحب راځو ډولونو ته. ارمان چې ارمان ډولونه هم لري که نه؟ محترم سیرت صاحب دا خبره لږ ډېره اوږده ده. نو بس د ارمان ډولونه هم دي او د انسانانو ارمانونه دي. نو زه به شروع کوم. دا هم زموږ یو ارمان دی چې دا ارمانونه د خلکو پوره شي، خو په دې شرط چې که اړیکه ونه بیا موږ باندې غږ کوه چې د خلکو ارمان هم پاتې نه شي. لومړی ارمان یعنی نه ډولونه غالبا یا د دې نه زیات خو ذکر دي، خو موږ حصر به دې کې وکړو لپاره د فهم عام. محترم سیرت صاحب چې کله مونږ دیرشمه سپاره کې سوری عامه ته ورځو هم یتسالون، نو د دې په آخر کې یو ارمان ذکر دی. ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. محترم سیرت صاحب دا یو محضر دی، هلته عام محضر دی د ټول انسانیت حتی د حیواناتو راجمع کیدل دی او د الله جل جلاله په حضور کې به ټول انسانیت او حیوان او ملائک دا ټول ولاړ وي. یو محاسبه به شروع کیږي، حساب کتاب به وي، موږ سره به حساب کیږي، د ذرې ذرې محاسبه به الله جل جلاله د خپل مخلوق سره شروع کی. دا هغه وخت دی چې الله رب ذوالجلال اعلان وکړي چې لمن الملک. نن ورځې باچاهی چاته ده؟ بل باچا چېرته شته مدعی هیڅوک به جواب نه ورکوي. الله به وایي لله الواحد القهار. باچاهی او شاهی او حکومت ټول الله جل جلاله پورې تعلق لري.
پس محاسبه شروع شي. چې کله حساب شروع شي محترم سیره صاحب، نو دلته د حساب مرحلې ډېرې مختلفې دي. چا سره به ډېر اسانه حساب وشي، عرض به صرف دا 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 عملونه تا کړي، دا مې بخلي، دا دا مجازات چې دا مکافات چې ځه خبره خلاص شو. نو که دې کې راغلو د مجازاتو لفظ نه هم د الله وساتي او زر را سره حساب خلاص شي، نو فبها و نعمت د ټولو مینوالو لیدونکو د ټولو امت مسلمه سره الله دې دغه سوال او جواب ټولو موږ باندې اسان کړي. دلته چې کلم حساب کېږي، نو دا کافران به هم په دې فکر وي چې موږ د چا په یاد نه یو، ځان د مسلمانانو عام ډله کې وي. الله رب عزالجلال به اعلان کړي چې ومتاز الیوم ایها المجرمون، نن تاسو ای مجرمانو را جدا شي، تاسو سره حساب کېږي، بیا به دوی را جدا کېږي، حساب به شي. دغه حساب او کتاب چې د انسانیت کېږي، په دې وخت کې د حیواناتو سره محاسبه شروع شي. کله چې د حیواناتو سره حساب شروع شي، کم حیوان، کم پسه چې خاخونه شاخونه درلودل، خکرونه درلودل او بل پسه باندې ظلم کړی دی، دا الله عدل دی، هغه ټول سره خلاص په خلاص شي، خپل بدلی واخلي. الله به دوی ته وایي چې تاسو دوزخ او د جنت مستحق نه یې، نو تاسو خاورې شئ. دغه وخت کې یو ارمان کوي، قول الکافر یا لیتنی، یا لیتنی، ای کاش، افسوس، کاش کې ارمان دا دی چې زه هم یو حیوان وای. دلته اوس کافر ته که حیوان وای نه منی کنه، او کافر ته که چارپای وای نه منی، خو هغه وخت کې پخپله وای چې کاش کې زه یو چارپای وای. دا معنی چې زه هم دغسې خاورې شوی وای، چې ما سره نور حساب نه کېده. یا به ابلیس وای چې هلته الله جل جلاله ما ته وویلې چې ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین، تاسو ټول سجده وکړئ، ملائکو سجده وکړه، فسجد الملائکه کلهم اجمعون نو الا ابلیس، ځکه هغه ویلي چې انا خیر من، زه بهتر یم، خلقتنی من نار، زه د اور نه یم، وخلقته من توین، هغه د خاورې نه خټې نه پیدا دی. نو دلته به وایي چې کاشکې زه هم دغسې د خټې نه پیدا وای لکه د آدم اولاد، یا لیتنی کنت ترابا. دغه ارمان عام ډول د کافرانو دپاره وي چې دوی به دغه امید لري، ارمان به کوي چې کاشکې زه خاورې وای چې ما سره حساب نه کوي. دویم ډول ته راځو، خو دغه اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. خوشاله کړم مولوی صاحب، څنګه ما در پوښتنه ده، د انسان د کیدې چې باندې کوم وخت مقدس وي، یعنی دا قضا، یعنی چې هر منظره مشکل او ګرځاو ما کنه بالا منظره او ګرځاو دی، خو څنګه مې پوښتنه بلم ده تهجد سره دقیق کوم تهجد منګو مثلا دا اکثره زیاتره وخت درې نیمې څلور بجې در پاتېږم، کله دوه بجې د نیم بجې کې صحیح وخت ما ته وخی. بله ظالمه ډېر سخت دې ته مشکلات ډېر کتلې دي په دنیا کښې، خو خدای د موږ تاسو ته اجر په آخرت کښې را کړي، زه د نه ارامه یې وروره. بله اورم، زه مې ډېر ناارامه یې، درود شریف خو زیاتر زیاتره الحمدلله وایم، استغفار ډېر زیات وایم، نو ذکر عبادت ډېر زیات الله رحمده شکر کوومه، خو زړه مې سر مې زړه مې ډېر ناارامه یي، زړه مې سخت ناارامه یي. سمه ده، خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مدني صاحب راځو دویم ارمان ته. دویم ارمان د عام انسانانو د چې یا لیتنی قدمت لحیاتي فیومئذ لا یعذب عذابه احد ولا یوثق وثاقه احد، په ورځ د قیامت الله جل جلاله چې کله مکافات ورکوي، او دلته د هر انسان د پاره د هغه د کړنې موافق مطابق معیار هغه ته جزا او ثواب ورکول کېږي. نو دلته به یو هر څوک یو ارمان لري چې کاشکې د دغې ابدي زندګۍ دپاره مې ډېر څه کړي وای نسبت د دې نه چې دا اوس مې کړي، دا ډېر کم دي. یعنی هر لحظه د انسان بیت محمل په موږ باندې تېره نه شي، محمل بې د دې نه چې د الله جل جلاله ذکر مو پکې کړی. رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې تاسو ژبه د همیش د الله په ذکر باندې لمده وساتئ، دا دې کې ډېر فواید دي، ځکه دغه یو سبحان الله والحمدلله چې موږ وایو دغه فرصت ډېر کم دی، ثانیه نه هم کم دی، لیکن ثوابونه لا تناهي دي چې په هغې ورځ باندې کله ورکول کېږي، نو هلته به انسان وایي چې کاشکې مې نور هم زیات کړی وای. نو هغه وخت کې بیا نه کېږي، هغې وخت کې بیا دا ممکن نه دی چې تا ته اوس فرصت درکړی شي چې زه اوس د الله جل جلاله ذکر وکړم. او قدمت لحیاتي،
اصلی زندگی خدا دا چوز زور تا مخامخ شم چه دقی کم یولوی کار کرده وی داغی زندگی پر تلا لکه مخ که خبرونه که مونگ چه دا اسلام پا مزو که دا خبره کرده وان چه دا اسلام دیر لوی زندگی دا پارا کار کرده نو کاش که داغ سی چه داغی زندگی دا پارا میو چه کرده وی الله جل جلاله مونگ تا او طول منوالو تا دا توفیق نصیب کی چه داغی زندگی دا پار دیر چه وکن نسبت دا دی زندگی نا زکه دا زندگی پات دا واغا را پسرات لوم که دا دریم ترازو خو عدی که اخلو اسلام علیکم و رحمت الله محمد از مغا گوری بله سلام علیکم خیر خیر شد من که رویده علیکم سلام مهربانی پختنه او که قربان دیشم سلام تاست در جناب سیدر سرطا مدنی سرطا زی نور محمد محمدیم قندوز نمیدی که نیول تاست را احمد نداخره مهربانی پختنه دن در جناب مولی سرنه که زی چو واره دیر بعد دی مدنی منوری ارمان سخ زیاد لرم کلا حتی در ناتونه دی مدنی بباره که آورم جلا رزی او زی دری سلور واره خوب که تلیم باید الله شدیفتا یعنی دا ارمان به دیما پوره که جنب مالی سر ندا پوشتن نلنم شد باستم کنم بلکن سمد اخبرو نگوره مدنی سر پدیر معلومات در که اللہ ارمان پوره که دریم ترز محترم سیره سر دریم یو هم دا محشر و دا اللہ جل جلاله په حضور کې د دریدل یو صحنه ده یا لیتنی لم او ته کتابیا دلته ارمان چې کاش ما ته دا عملنامه مې نوی راکړی شوی عملنامې تقسیمیږي او دغه د محشر په میدان کې د ټول نه سخت لحظه دغه وي چې کلته هلته اطلاعنامې ورکول کیږي شهادتنامې ورکول کیږي د کامیابۍ او د ناکامۍ دلته چې کله مونږ د تحصیل او د تعلیم په مرحله کې ګورو چې عملنامې یا د اطلاعنامې تقسیمیږي نو څومره په انسان باندې فشار وي چې دا هم چانسونه لري هم دومره اهم نه دی هغه هم چې اهم چې ډېره مهم وي نو د موقت زندګۍ دپاره دی هلته د ابدي زندګۍ د کامیابۍ او ناکامۍ چانسونه چې کله الله جل جلاله د عملنامې تقسیم کړي او د عرش د لاندې د هر انسان عملنامه د ده په لاس ورکول کیږي پراسته او په چپا پراسته او چپا خو پراسته باندې چې چاته ورکول کیږي دوی به اعلان کوي یا ها او مقرو کتابیا ای د محشر خلکو راشي زما عملنامه وګورئ او دا د انسان په طبیعت کې ده چې کامیابي ډېر خوشحاله وي همغسې نه چې هغه پاچا ځان سره اخیستي کتاب منځ کې نه دي لاس کې نیولي موټر کې هم چې ناستي خلکو سره راسي ورسره شریکوي چې ګورده زه کامیاب یم نو حتی چا سره چې پېژنګلوم نه وي خو صرف دی په دې خوشحاله چې زما عملنامه وګورئ چې زه کامیاب یم شهادتنامه چې راکړه بیا چې پکې اول نمره وي دویم نمره دا خو بیخي زر خبرولو ټلیفون واخله او زر خلک خبر کړه چې زه کامیاب شم نو هلته د محشر په میدان کې انسان په خپله فطري طبیعت باندې اعلان کوي چې ها مقرو کتاب یې راشئ واما من اوتی کتابه بیمینه هغه چاته چې په ښي لاس باندې عملنامه ورکړی شي نو هغه اعلان کوي چې راشئ خلکو ای د محشر خلکو زما عملنامه وګورئ زه کامیاب یم الله دې دا کامیابی مونږ ته نصیب کړي محترم سیرت صاحب دا عمر ډېر لنډ دی او هغه ډېر اوږد عمر دی او دا دین ذالک الفوز العظیم دا ډېره لویه کامیابي ده چې په عملنامه په راسته لاس شي نو هلته بیا سارمان نه خو واما من اوتی کتابه بشماله دا ډېر خطرناک دی چاته چې عملنامه په چپ لاس باندې ورکول کیږي نو دای به وایي چې یا لیتنی لم اوت کتابیا ارمان چې دا عملنامه بالکل ماته نه وي راکړی شوی محترم سیره صاحب دوه شیان په محشر کې ډېر مهم دي چې سړی پرې نښلي یو خولۍ چې د محشر په میدان باندې څومره خولۍ کېږي خولۍ درنه څاڅي نه در پورې بدن پورې نښلي لکه شمه چې ویلې کېږي او څنګ کې دا هغه ویلې شوې شمه ورپورې بېرته نښلي نو هماغه اوښکې چې څومره تویږي دا ورپورې نښلي ځکه څوک د دې ځای پورې اوښکو باندې غر کې څوک داسې نه چې د محشر میدان کې اوبه دي د هر سړی دا اوښکې ورپورې نښلي یو دا عملنامه چې په چپ لاس ورکول کېږي دا بیا نه لرې کېږي چې دا څومره غواړي چې لرې کړي هغه لاس پورې نښلي نو دی وایي چې لم اوته کتاب یې چې بالکل مې دې لاس کې نه وایي چې اوس غورځولو ممکن نه دي چې د خپل لاس نه لرې کړي او بس خلاص شي نه نه دي اوښکې جدا کېږي او نه عملنامه نو چغې وایي چې الیتني لم اوته کتاب مننه مننه صاحب لنډې دمې وخې دمې ته ورځو درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شو درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي مدني صاحب راځو څلورم ارمان ته څلورم ارمان هم ډېر تعجب آور دی محترم سیره صاحب یا ویلتا لیتني لم اتخذ فلانا خلیلا
او یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. دو ارمانونه هلته ډېر د څلورم او پنځم یو ځای شو. یو مخکې واقعې ته ورځو، بیا تفصیل ته. داسې یو کس راغی محترم سیرت صاحب، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې کېناست او په اسلام باندې مشرف شو، ایمان یې راوړ. نو نبی علیه السلام سره یې دوستي او رفاقت جوړ شو. دې ځای نه چې ووته نو بل ملګری ورباندې خبر شو چې دا په اسلام باندې مشرف شوی دی. هغه نه اهل انسانو، عقبه ابن ابي معيط. نو ده ته وایي چې زه تر هغه پورې ستا ډوډۍ نه خورم، تا سره سلام کلام نه کوم، تا سره ناسته پاسته نه کوم، بالکل در سره هیڅ روابط نه ساتم، ټول روابط قطع دي تر څو پورې چې بیرته د پیغمبر د دین نه وګرځي، ورشي حضور ته او هلته بی ادبي ده به په حضور کې وکړي، مطلب او د اسلام نه وګرځي، دین نه وګرځي. نو ده دا کار وکړ. ډېر پستاسې بدبخت انسان و. الله جل جلاله ورته ښه شرافت نصیب کړ، خدا د بدبختۍ د وجې نه. نو دی لاړه بیرته نبی علیه السلام ته اقاله وکړه، اسلام یې پرېښود او لاړه د خپل ملګري په وجه باندې. همدې ته راځو. مدني صاحب، پیریډ کم دی او له هېواده بهر نه اړیکه داخلوې. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خبرې کوم یا کاسمه؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني. متاسفانه چې اړیکه دې پرې شوه، راځو تفصیل ته. واقعې او دا ایمان پرېښود او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دښمنی وکړه. اوس الله دغه منظره بیانوي چې په ورځ قیامت به قیامت برپا شي او دغه انسان بدبخت چې کوم د دوست په وجه باندې اسلام پرېښود. محترم سیرت صاحب، د یو دوستۍ د وجه نه، د کافر سره د دوستۍ د وجه نه اسلام پرېښود. کافر دی، هم ځان سره کافر کړ. دی به وایي چې یا ویلته، اے افسوس، ارمان ارمان چې لئتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. کاش کې فلان کې دا بد نوم دی، قران ذکر د نوم نک مونږ هم د نوم نه تیر. کاش کې د فلان کې خبيث سره زما دوستی نه وای. بله، یعنی په ورځ د قیامت به انسان د بد خلکو په دوستۍ باندې ارمان کوي چې کاش کې نه وای. او اوس خو د مال جیداد قدرت د پیسو د وجه نه خلک د بل سره دوستی وکړي، اوس خو افتخار که فسق او فجور او که هر څه وي، خو زما دوست که هر څه دی، خو دوستي ورسره کوم، ځکه هغه سره دنیا د زور دی. نو په ورځ د قیامت به دغه ارمانونه هلته کیږي چې لم اتخذ فلانا خلیلا، کاشکې فلان کې سره زما دوستی نه وای. یعنی دغه ارمان هم کیدای شي مینوالو په ورځ د قیامت چې د بدو خلکو سره ناسته پاسته بیا ارمان کوي، هلته بیا دا ارمان په درد نه لګیږي، ځکه هغه بد خلک چې کله جهنم ته ځي نو ته به هم ورسره روان یې، ځکه هغوی سره دوستي وه. او المرء مع من احبه، محبوب فرمایي چې د هر چا سره دوستي وه په ورځ قیامت به د همغوی ډله کې، د هر قوم سره چې، هر نجات سره چې، د هر مذهب سره چې، د هر چا سره چې، همغوی سره به اوسیږي. دی به بیا یو بل ارمان کې همدغه انسان دواړه یو ځای دي چې یو وخت خو داسې وایي چې ما خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوستي جوړه کړه، هر رسول سره له پیغمبر نه زه یو ډیر ښه دوست الله راکړه چې رسول الله و، چې کاشکې مې د هغه دوستي نه وای پرېښې او د فلانکي سره مې دوستي نه وای کړې. نو بیا هلته دا ارمانونه په درد نه خوري. محترم سیرت، اوس هم د فتنو زمانه ده. مینوال نه مخواست دا دی چې د دنیا په خاطر، د زور په خاطر، د ظلم په خاطر چا سره دوستي مه کوئ. الحب فی الله، د الله جل جلاله په خاطر، د ښو خلکو سره ناسته پاست، د صالحینو سره ناسته پاست، دا اولیاء او د علما او د خو خلکو سره، داسې کسان دي چې نو علما دي، هیڅوک هم نه دي، خو ډېر متدین خلک دي، دیندار خلک دي، که هغه ډاکټر دی، که هغه انجینر دی، که هغه هر څو دی، خو الله جل جلاله ورته ښه اخلاق، ښه دینداري ورکړي. هغوی سره صرف د دې په وجه باندې چې ښه سړی ده، سړی ورسره ناسته پاسته سلام کلام کوي، په دې باندې الله ثواب ورکوي انشاءالله. په ورځ د قیامت چې کله محترم سیرت صاحب د محشر دا ورځ قائمه شي، نو څه دوستان د الله د رضا دپاره چا سره دوستي کړې وي، چې نو دا خلک چې کوم جنتیان دي، دوی ته به الله وایي تاسو جنت ته لاړ شي، زهی جنت ته، ملایکې به ورته وایي دی جنت ته لاړ شي. نو دوی به وایي چې هغه زمونږ سره چې دوستان و، زمونږ سره چې ناسته پاسته وه، زمونږ سره محبت و، زمونږ د مدرسې سره، زمونږ د کتاب سره، زمونږ د جومات سره، هغه چې مینه و، هغه خلک چېرته دي؟ مون الله به ورته وایي د ملایکو په واسطه باندې، ملایکو په واسطه باندې، چې هغوی له حساب کتاب خلاص نه دی، په محشر کې دي.
هغوی لا په محاسبه کې ولاړ دي په صف کې په نوبت کې د هغوی سره لا حساب کېږي. نو دغه جنتیان چې دوی قطعي جنت ته فیصله شي دوی به نه شي. دوی به وایي چې تر څو پورې زمونږ هغه ملګري دوستان را نه شي مونږ به نه شو، ځکه هغه مونږ سره محبت و ناسته پاسته. بیا به الله د ملایکو نه پوښتنه کوي دغه جنتیان جنت ته ولې نه ځي. وایي الله دوی هغه دوستان غواړي چې دوی سره په دنیا کې محبت کوو د الله د رضا دپاره ناسته پاسته. نو الله وایي زه خو رحیم ذات یم، هغه م ورته راوباسي دغه سر. نو بیا به اعلان کېږي د یو عالم نوم اخلي، مطلب زه زمونږ د اکابرو شاه ولي الله صاحب نوم اخلي، مطلب د ده دوستان محبین دې راځي، کشمیری صاحب محبین دې راځي، دا د دیوبند اکابر علما دا زمونږ دغه ټیټ خلک چې دا اوس تیر شوي، او دا چې وایي چې د عمر فاروق صاحب عاشقان دې راځي، او د ابوبکر صدیق صاحب عاشقان دې راځي، د عثمان ذی النورین محبین دې راځي، او د علی مرتضی او د حسنین، او دا څومره صحابه دي. دغه سره محبت کول دا سبب دخول د جنت کیدلی شي، علل خصوص د صحابه او شان. خو بیا ډیر اوچت بیا په دې کې اهل بیت، بیا خلفای راشدین، او په دې کې زمونږ مورګانې چې کومې دي، امهات المؤمنین سره خاص محبت چې زمونږ مورګانې دي، او دوی د اسلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حرم خلق دي، نو دوی سره محبت دا اعلان نه چوشي، نو کېدای شي په بروبرو کې زمونږ هم چیرته چانس پیدا شي چې راځي د امیر حمزه کم محبین دي هغه سره داس داخل شي. هغه ادنا صحابي چې دی چې د هغو د پخو په خاورو باندې حساب شو، دا هم ډېر لوی فخر دی انشاءالله په دې باندې. نو دغه یو ارمان بلم شته. راځو وم ته شپږم ته، غالبا څلورم پنځم یو ځای هغه ته به هم راشو، شپږم هم کوم خو اړیکه واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام محترم سیرت صاحب مولوی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مہربانی پوښتنه وکړئ. محترم سیرت صاحب، ما دغه پوښتنه و تاسو ته، ما یو جمعه مخکې زنګ در وایل چې دا ما فشار وړګي او سر مخ وګګل ته مولوی صاحب دې ته چې ورشم، دا یې تاسو باندې سیر شو دا دو شو ډاکټر ته چې ورشم هیڅ مشکل نه لري. سر دې درد کوي؟ او سر مې درد کوي، تر کله چې مسافرې ته نه راشم لا پسې زیاتې خراب خوبونه ګوري. ته کله چې یو دقه کله چې ویده شي خوبونه خراب ګوري که خه؟ خراب خوبونه ګوره معمولا سیرت وایي. خراب خوبونه ګوري؟ او سمه ده، خپرونه ګوره، مدني صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه، راځو بل ارمان ته. شپږم دی محترم سیرت صاحب، شپږم ارمان دا دی چې په ورځ د قیامت به هغه خلک چې هغوی مامورین دي، ټیټ خلک دي، هغوی د خپل مشرتابه د وجه نه بې لاره شوي، د خپل مشرتابه دغه فکري او ذهني تاثیر لاندې دومره راغلي چې د هغه تایید دپاره د خدای او د پیغمبر د قرآن او د حدیث خلاف کوي. دې دپاره چې خپل مشر خوشحاله کړي، نو خپل رهبر خوشحاله کړي، اسلام تحریفي تحریف کړي، یا احادیث صحیح حدیثو کې تحریف کړي. محترم سیرت صاحب، دا خلک هم بیا ډېر ارمانونه وکړي چې کاشکې مې د خپل مشرتابه دپاره اطعنا ساداتنا و کبرانا، خپل مشرانو په شروانو کاشکې یا لیتنا، کاشکې مونږه اطعنا الله و اطعنا الرسول، کاشکې مونږه اطاعت د الله و اطاعت رسول الله کړی وای چې د خدای او د پیغمبر په مقابل کې مو د هیڅ خبره نه منل. او دا ګوندونو کې زیات کېدلی شي، کله یو ګوند کې شاید دومره تعصب ته ورسیږي چې دا ګوند منفي حرکات هم تاییدوي، منفي کړنې هم تاییدوي، حتی د دین په مقابل کې د هغوی درېدل هم دوی تاییدوي. نو دغسې درباري جوړېدل او د هغوی تاییدات دا بیا ارمان دی په ورځ د قیامت چې کاشکې مې د خپل مشر خبره نه منلی او دلته مو د الله او د رسول خبره منلی وای، دا هم یو ارمان دی. وم او اتم او نهم، محترم سیرت صاحب، دا چې دې کې شک نشته چې دا څوم چې وویلې که نه، الله جل جلاله دې په دې یو کې زمونږ ارمان نه راولي. یعنی داسې وخت دې رانه شي چې مونږ ارمان وکړو چې کاشکې مونږ دا کړی وای، دا کړی وای، او دغسې حالات دې الله جل جلاله په مسلمانانو باندې عام طور نه راولي، ځکه دا ډېر سخت دی چې څو ورځې مخکې مې د چا بیان اورېده چې یو صحیح حدیث په اړه باندې خپل غلط تعویلات د دې دپاره کول چې مشر ته خوشحاله شي، نه د هغه ګوند نوم اخلو، نه د هغه عالم نوم اخلو، نه د هغه مشر نوم اخلو. خو هر سړی پوهېږي چې څه، خو د ځان کنټرول ډېر مهم دی چې د غلط تعییدات دپاره بیا په ورځ د قیامت به ارمان وي، د ارمان بیا هېچ چاته په لاس باندې نه ورسي. محترم سیرت صاحب، چې
په ورځ د قیامت د مسلمانانو په خلاف مثلا ملک کې د اتفاق او خبره کې چې دا ملک جوړ شي، مثلا هوا جوړ شي، مسلمانان په کلی کې راغونډیږي د اوسه د پاره اتفاق جوړي، په دې کې یو کس مخالفت کوي او د دې مسلمانانو د جماعت نه راوځي، مسلمانانو د جماعت خلاف کوي، په ورځ د قیامت دا سړی بیا ډېر ارمان کوي، په ورځ د قیامت بیا ارمان کوي چې یا لیتنی کنت معهم، کاشکې زه هم دوی سره وایم، فافوز فوزا عظیما، زه به هم کامیاب شوی یم. نو دې دپاره چې د مسلمانانو اتفاق وحدت او د هغوی راټولېدل دا لوی نعمت دی، د دې خلاف په ورځ د قیامت باندې ارمان دی او دا ارمان بیا په لاس نه راځي. مننه مننه صاحب. نور ته هم راځو، خو اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. سیرت صاحب تاسو ته او مفتي انسان یو مسلمان نیکی زیاده شي، روایت د علماو نه دغه روایت ده چې نیکی زیاده شي هغه بیا هغې ته عمل نامه په ښي لاس ورکړي او جنت ته لاړ شي، خو د ټول مسلمانانو په نصیب کې. کله چې پله دې هغې سپکه شي د ګناهونو، دغه په دغې پله کښې څه رقم ګناهونه وي، مثلا د چا حق خوړلي یا روژه دې خوړلی یا چا سره زیاتی کړی یا بله، دغې ګناهونو حساب ته بیا به څنګه کېږي؟ دلته خو ګناهونه شته دی، که یو دی که لس دی که شل دی، خو نیکي پرې زیاتې دي، دغې ګناهونو حساب به څنګه کېږي؟ دا یو. دویم سوال دا دی صاحب، چې کله یو انسان رحلت کوي، وفات کېږي، په قبر کې کېښودل کېږي، دلته دغې ورځ نه حساب کتاب شروع کېږي، دی به جنت ته ځي یا سزا ګوري یا دوزخ ته ځي، یا ورځ د محشره پورې به دی په قبر کې؟ دغه دوه سوال مې درلود. تفصیلي سوالونه هم دي، ځوابونه سمه ده. خپرونه ګوره مدني صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. مدني صاحب، دا دوه به لنډ لنډ وي، نور راځي د مینهوالو، دا دوه به پرېږدو. بس دا مې یو ارمان دی، دا مې یو ارمان دی، دا به پرېږدو که وخت وو هغې ته راځو. صابر پوښتنه وه، وایي کله زنانه عمرې ته لاړه شي، الله دې ټولې مسلمانې ښځې عمرې ته بوځي، اول ته ماهواري مریضه شي، څه باید وکړي؟ محترم سیرت صاحب، د عمرې خو ټول مراسم غالبا په حرم کې داخل دي، مسجد نبوي کې، بس دا تعطیل ده، معطل ده، دا به قلاره په خپل اتاق کې ناستی، په خپله کوټه چې کومه عماره کې ورته ورکړې شوې، تر څو چې د مرض نه پاکوي، له هغې نه وروسته به بیا ځي او بیا به خپله عمره ادا کوي، تر څو چې مرض کوي دې عمره نه کوي. ښه، راځو حضرت ګل پوښتنې ته. قرآن چې بکسه کې یو سړی واچوي، دا بکس او بکس شاته واچوي، صحیح جواب لري؟ دغه کې څه مشکل نشته محترم سیرت صاحب، اکثرا موټر سایکل بایسیکل باندې سړی ځي، هغه د قرآن شریف د شاته اچول چې کوم آیات کې راغلي، هغه ترک العمل دی، یعنی عمل ورباندې نه کوي، نور د قرآن شریف انتقال تعظیمن خو دا ده چې غې کې ونه اوسي، خو کله کله دا وي چې سړی داسې یو ځای ته حرکت کوي چې لاس کې وړل یې صحیح نه وي، نو شاته اچول هېڅ مشکل نشته، ستا تعظیم قلبي باید وي. حبیبي پوښتنه ده، کېدای شي کله رانه لمونځ قضا شوی، څه ډول قضا یې وګرځو؟ کېدای شي نه، بلکې شوي دي محترم سیرت صاحب، زموږ لمونځونه اکثرا داسې وي، نو د قضایې موږ بار بار ویلي، بعض بیا هم ورته تفصیلا وایو چې دا ډېره هم ده. ګورئ اوس دا چې کسالات او سستي په مانځه کې ډېره زیاته ترک ډېر کېږي، نو د هر مانځه سره مینهوالو د قضایي نیت وکوئ، د قضایي مونځ خو مخکې وکوئ. مثلا اوس مازدیګر مونځ را روان دی، ماښام مازدیګر مونځ، ماښام مونځ را روان دی، نو هغه زنانو دپاره خاص کر کورونو کې مونځ کوي، نو تاسو به د ماښام مونځ اول درې رکاته فرض نیت د قضایي وکوئ، درې رکاته فرض د قضایي نیت چې مانه کوم وخت کې قضا شوي، خو دا درې رکات هم څنګه چې کوئ پوره هم کړه، همدقسې د سلام د ګرځېدو نه مخکې پاڅي یو رکات بل ورسره وکړي چې څلور شي. که چېرته یقیني قضا شوي وي، نو هغه درې قضایي شوه، ختم شو، خو که قضا شوي نه وي یا دومره هم یا قضایانې را وړي چې قضایي نوره خلاصه ده، نو څلور رکاته بیا تاسو ته نفل شي، ځکه درې رکاته تاق نفل نشته په شریعت کې. نو ماخوستن معنه دغسې مخکې تاسو څلور رکاته وکوئ، ډک کوئ، دا چې کوم تاسو نیتونه کوئ، اول ته د قضایي دا څلور واړه ډک کوئ، د ماسپښین دغسې د سهار دوه رکاته هغه هم بې د غم نه ډک دي، نو د مانځه نه مخکې نیت کوئ تاسو د قضایي. بلې پوښتنې، تهجد وایي زه مختلف کله دوه بجې راپاسېږم، کله درې نیمې، کله څلور، همداسې دی که نه دقیق وخت لري؟ دقیق وخت نه لري محترم سیرت صاحب، اصلا موسم پورې دی.
اوس چې دا څلور بجې نه ده درینه من پورست څلور بجې دا بهترین وخت ده زکه پینزونه تیریږي چې سار صفقدار کینو څلور بجې مکمل د تهجد وخت ده هغه بیا اوړي کې جوزا کې دو بجې وي نو دا مهم نه ده چې تاسو سات په ټیم باندې بلکې موسم سره فرق تهجد استغفار درود شریف ټول وایم خو بیا هم زړه مینه آرام دور سره څو نه ویل چې تلاوت هم کوي کنه نو تلاوت کې بیا ډیره خوشحالي وي نو دا در سره تلاوت هم اضافه کې جمع عند او غي سره ان شاء الله خوشحالي به الله ورکړي نور محمد محمدی له کندوز نړۍ کنیولې و پښتنه دا و چې ارمان د مدینی لرم ناتونه چاورم ژړا راځي او خوب کې مسوز لیتل مې تاسو را ته سوې چې ارمان به مې پوره شي ارمان دې پوره کی خو اراده ور سره ډیره ضرور ده چې دې قطعی د خپل پیسو باز اندازمو ګوري او دعاګان هم د اولیاء او دوستانو علما او نواخلی ان شاء الله مونږ امیدوار یو چې الله جل جلاله به دا خیسته ارمان د مدینه د جانان پوره کړي یو خور اړ کړم پښتنه دا و زما د خاون په منځ کې څه مشکلات راغلي درې میاشتې کېږي زه چې کله خاون خواته مرزم نه می پریدي لزانه می شړي څومره چې ورزم شړي می درې میاشتې کېږي څه باید کوم شرط راته سلا راخی محترم سیره صاحب الله دې بس فضل وکړي نو ډېر مشکلات دي دلته په دې زمونږ په ټولنه کې خو د ښځې خاوند دا ډېر دردونه دي اصلا د دین نه ناخبري ده دې خاوند ته مونږ د پیغام دا دی چې که چېرته دغه خپلې ښځې سره جګړه او ترکې مجامعات او د څلور میاشتې پرې پوره شي نو امید دا ده چې دا د څلور میاشتې پوره نه کړي خاوند دې په دې پوه کړي که خاوند دغسې قسم کړی وي د دې سره دغه ناسته پاسته نږدې کېدل مکمل تر کړي وي په یو قسم سره نو بیا د ایله صورت جوړیږي څلور میاشتو کې نو بیا یو طلاق باین واقع کیږي ایله وایي همدې ته چې یو خاوند د خپلې ښځې سره ترک د قربان وکړي نزدېکت ورسره بالکل نه کوم قار شي غوسه وي او نو بیا څلور میاشتې وروسته طلاق باین واقع کیږي نو دا ښځه د خپل خاوند پوه کړي د بل چا په واسطه دې پوه کړي د پلار د ورونو چې دا په دین باندې خبر نه دی دنه دا ښځه جدا کېدونکې ده او ښځې سره دغه سې ظلم کول دا ظلم دی ظلم دی ظلم دی مننه مننه صاحب لنډې دمې وخت دمې ته ورته ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خبرونو سره پاتې شي درانو لیدونکو به هم ستړي مشي مدني سره ازو حضرت خان پښتنه ته چې زامن می لسکلن شي وفات کیږي دوه زامن می وفات شو یو خدا چې خلک را پورې خان دي داخله چې خان دي سمره جرم دی او بل کوم دعا کران ته وخی خلک خاندل دا خو جرم دی کې شک نشته د الله جل جلاله پکړن باندې اعتراض دی غو ګناه ده او د پاره دا چې د خپل هغه کاروبار یا د رزق درا غونډولو درا ټولولو د رزق درا کټولو لار بدل کی کېدې شي چرته پکې د حرام حکم سلسله وي یا پدې کې خیر کثیر وي نو د خپل زندګۍ د کړنې د تغییر او تبدیل د پاره د مکمل پرګرام خپل چینج کی راځو ګلولي پښتنه سلور کاله کیږي مې یوب شوې يم تایم مو هم مانزه د پاره په پخه خخته باندې ته مشکل پکې نشته محترم سیره صدا ټول شاشان چې د جنس د زمکه نه یو کې مشکل نشته تیمور باندې کې د دې وروبله پښتنه وي د ماشوم باول چې دی دا بیل ماز دي یقینا بیل ماز دي کې شک نشته دغه سیده کې څنګه چې د غټان د منځل کامل نه مغه صورت ته درېزل بعضی خزي په دې نظر دي لکه به واضح کوم زنانه پوي شي ودله خوراک نه کړه مثال ډوډۍ چې نه دی خورل نو شوده خوري کله چې شوده خوري وی بیل ماز نه او نو مطلب دا چې شوده مازی دی او ډوډۍ بیل ماز ده اصلا مشکل پدې دوه کې دی جوړ کړه او در حال چې دواړه مازی شې ده ډوډۍ پاکه ده او شوده هم پاکه ده خو د انسان د بدن سره دغه څه کم شي خارجيږي کاغه شوده وی کار سوي دا غې بول په تحقیق د مذاهب دا ده چې نجستي څم به منځل کې لکه څنګه چې د غټ وینځل کې شیر محمد پښتون ده فشار مې جګیږي سر مې درد کوي کوم چا ورته ویلی چې پتا کوړي سحر شوي ده او خوبونه هم بد ګوري نو د سحر اثر هم دغه وی محترم سیرت صاحب لکه دا ځان کې څه دردونه وي او څه خوبونه نو یو نږدې کوم علاقه چې دی اوسیږي وینه ویل چې هلته کوم عالم سره مشورو کې او شرعي طریقه باندې دوی د سحر تداوی وشي او کنه کېدنو د هغه دوه اخري صورتونه د هغه تکرار هر شپه په هغه طریقه سره چې رسول الله خود له هغه دی وکي صافي سه پښتنه وکړه چې ماشر شه د چانی کې زیاته شي تلې خو جنت ده هغه څه چې ګناهونه په تتل کې اچي کوم ګناهونه ورچي محترم سیرت صاحب زره نه دي چې هر څه وی ټول تلل کېږي صرف خبره دلته ده چې کم ګناهونه الله بخل بخي کم نه بخي ګناهونه خو ټول چې دي هغه حقوق العبد وی که حقوق الله وی ټول الله جل جلاله سره حسابي خو رب ذل جلال په خپل فضل سره هغه حق الله چې کوم دی دا الله حق دی لکه مونږ ته قضا شوی لکه درته اشاره مو هغه الله جل جلاله بیا بخي دا الله جل جلاله
قدرت او فضل دی هغه چې حقوق العبدی وي د هغې محاسبه کړي تر څو چې رضایت د هغه عبد وشي. بله پوښتنه مې کله چې یو انسان وفات شي او قبر کې ایښی حساب همدې قبر کې ښودلو نه شروع کیږي که نه وروسته شروع کیږي؟ کله چې وروسته شروع کیږي دا دلته په کوم حالت کې دی؟ ځکه حساب خو نه دی، فیصله پرې نه ده شوې، عملنامه په ښي لاس په چپ لا نه ده ورکړ شوې، حساب نه دی شوی چې ګناهونه زیات دي که نیکیانې زیاتې دي، دلته څه حالت به وي؟ د کامیابۍ او د ناکامۍ چانسونه چې کوم وروستو بیا اعلانېږي هغې مقدمه هم د قبر کې شروع کیږي. محترم سیرت چې کامیاب شو الله جل جلاله ورته د کامیابۍ زیری ورکوي، ملایکو ته وایي چې د رښتیا وویلې، دا درې ابتدایي سوالونه جواب کړو چې ناکام شي دلته ناکامي ده. خو صرف سوال دلته دی چې دغه څوک کامیاب شي تر څو چې محشر راځي، دغه ډیر عمر دی وایي، دغه اصلي سوال دی. دغه نو یولس مراتب تذکره کې امام قرطبي ذکر کړی دی چې داسې نه ده لکه دا مونږ چې کوم سوچ کوو چې دا په زرګونو کاله په دې قبر کې پروت وي، هلته د قبر کې دا وخت بیا ډیر زر تیریږي. نو یو مثال به یې ووایو چې هلته کله دی چې دا یو قبر کیښودلی شي، داسې حساب کتاب وشي، د مانځه مازدیګر د مانځه ټیم به شي لکه دا مر چې کینی، دی به وایي چې مونځ کوم، وایي نه د مانځه وخت نه دی، دومره وخت کې به بس قیامت برپا شي، دا وخت زر تیریږي، تشویش مه کوئ. مننه مننه صدا چې د خپرونې د پای شوې دلې تاسو مننه، کور مودان درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ، تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تر هغې په لوی او مهربان راسپارم، هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله او الله مو ارمانونه پوره کړه.